حامدا ومصليا ومسلما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا صدق الله العظيم. قابل قدر قابل احترام مشرانو کشرانو رونو او د خپلو کورونو په چار دیوارو دننه ناست پرده نشینو خویندو میندو کم آیت کریمه ستاسو وړاندې ما تلاوت کو. په دې آیت مبارک کې الله رب العالمین مونږ او تاسو ته د توبې د ویستلو حکم را کړی دی چې مونږ او تاسو توبه وباسو او ځان په الله تعالی وبخو، ځان په الله تعالی معاف کو. رب ذوالجلال فرمایلی دی یا ایها الذین آمنوا اے ایمان والو توبو الی الله توبه نصوحا، تاسو الله ته توبه وباسه او داسې توبه چې پخا توبه وي. توبو الی الله، توبه وباسه الله ته، توبتن داسې توبه نصوحا چې اغا پخا او کلک توبه وي. امام قرطبی رحمت الله علیه د لفظ نصوحا درش اقوال د علماو په دې کې ذکر کړی دي او د هغه درش اقوالو کې د ټولو نه غوره او کم چې نچوړ ورته ویلی شي او ډیر مضبوط قول هغه د امام کلبی رحمت الله علیه دی. امام قرطبی رحمت الله علیه لیکلی دی، فرمایي چې نصوحا ستویل شي او توبه نصوحا ستویل شي. نوې توبه نصوحا دا دې تویل شي چې یو بندا کله توبه وباسي چې دغه وخت د لاس په ګناه کې ککړ نه وي، چې دې وخت کې د په زبان سره توبه وباسي چې د په لاس دې وخت کې ګناه نه وي چې لګیا ګناه کې دی په خولې توبه وباسي چې داسې نه، بلکې د لاس او د سوچ او د سترګې غوږونه دا د ګناه نه دې وخت کې پاک دی او دې توبه وباسي. او چې کوم ګناهونه د ماضی کړی دي چې پاغي باندې دې ندامت اختیار کی چې دا سمې کړی دي، زه په دې باندې خپېمانه یم، زه په دې باندې ملامت او خفه یم. او دریم توبه نصوحا دې ته ویلی شي چې دا بنده دې وخت کې توبه وباسي چې کم ګناهونو نه ځان په الله معاف کړي چې دې باره کې د کلک یقین وي چې آینده به زه دا ګناه کم از کم په اختیار سره نه کومه. دا درې صفتونه په توبه کې چې وي نو دا پخا او کلک توبه وي او په دې باندې د انسان ګناهونه معاف کیږي. هغه درې صفتونه څنګه دي او کم کم دي، کم چې ما تاسو ته ووی به ترتیب یو ځل بیا هم تاسو ته وایم. توبه دې ته وایي چې تیر شوي وخت کې کم ګناهونه دي کړي دي پاغې ندامت او ملامت اختیارول او دې وخت کې توبه وباسي نو چې دې وخت کې ته په ګناه کې مبتلا نه او آینده د پاره ستا کلک عزم وي او ستا کلک اراده وي چې زه به دا ګناه نه کومه. آینده که اوم شوه بې اختیاره انسان کمزور دی، هغه ته او شوه پروا نه کوي، بیا دې توبه وباسي. خو که دې وخت کې توبه وباسي نو په زړه کې به دا راولي چې کم تیر وخت ګناهونه مې کړي دي، زه په هغې ندامت او ملامت اختیاروم، زه خفه یم ما ښه نه دي کړی. او دې وخت کې د توبې الفاظ ستا په زبان جاری دي نو چې دې وخت کې په ګناه کې خو مبتلا نه او د آینده د پاره ستا په زړه کې دي چې آینده هم زه دا ګناه نه کومه. نه چې دا درې شرایط ستا په توبه کې وو نو اوس دا توبه ده او په دې باندې ډېر لوی اثرات مرتب کیږي، تا ته په دې باندې ډېر لوی خیر رسیږي. او په توبه کې چې دا درې شرطونه نی لکه اسې زبانی وی چې توبه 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 نو وایه کنه
ډیر کرتی اوایا سل نه زر او زر نه لاک کرتی اوایا خو ستا په زړه کې څه نشته چې زه توبه وباسم اسې په زبان سره لګیا یې نو دا زباني توبه دومره فایده نه ورکوي او که یو بنده د هغه ګناه لګیا دی کوي او په خولې توبه وباسي لګیا په ګناه کې دی او ژبه لګیا د ذکر کوي استغفر الله استغفر الله استغفر الله نو که ویم نو دا فایده خو دله نه کوي دې توبه د څه نه وباسي د ګناه نه نو ګناه کې خو دې وخت کې هم لګیا دی نو په توبه کې دا دویم شرط هم پوره نه شو نو اوس دا توبه نه قبلیږي او که دی وای چې زه نن توبه وباسم خو که سبا بیا موقع په لاس راغلله نو زه به سبا بیا دا ګناه کوم نو نن توبې د څه خبرې وباسې په توبه کې خو بنیادي شرطونه درې په هغې کې یو شرط دا مو چې ته کله توبه وباسې نو د آینده دپاره به معاهد کې ځان سره او دا وعده به کې چې زه به آینده هم دا کار نه کوم نو ته خو نن توبه کې او سبا دپاره دې بیا نیت دی چې که موقع راله بیا به هم کوم نستا توبه خو نه قبلیږي او همدغه د توبې لفظ ته وګورئ دغه درې حرفونه دي په توبه کې تی واو او اخر کې بې ده او اخري ورپسې هې ده نو په دې کې بنیادي لفظونه درې دي تی واو بې نو تی کې اشاره ده تیر شوي وخت ماضي کې چې څه ګناهونه دي کړي په هغې ندامت او ملامت اختیارولو ته ویلی شي او ورپسې واو کې اشاره وقت موجوده طرف ته ده یعنی حال کې ته به ګناه نه کې لاس د ګناه نه به پاک ساتې ورپسې بې باقی مانده زندګۍ کې ستا به کلک نیت او اراده وي چې زه به باقی مانده زندګۍ کې کلم ګناه نه کوم نو په دې دریو شرطونو د ځان پوره کو او د دریو شرطونو په رڼا کې کلکه توبه د اوویستا نو د توبې په آخري حرفونو کې یو حرف دا دی چې هی نو د هی کې اشاره هدایت طرف ته ده تا په پخا پوخ نیت سره توبه اوویستله نو ته اوس په هدایت شوې په راه راست باندې روان شوې نو په توبه کې دا درې شرطونه دي چې دا پکې وي نو توبه د توبه ده او که دا پکې نی نو اسې ځان ستړی کې اسې توبه وایه نو دغه توبه به هم درپسې خاندي پخوا په زمانه کې بعضې علاقو ښارونو کې سینماګرې به وې سینما هال به نو خلق به فلمونو کتول او ډرامو کتول تلل نو د هغې مخې ته به یو کس ناستو د سینما د طرف نه نماینده به هغه له به خلک راتلل نو ده به ورله بیا خلکو به پیسې ورکولې او هغه به ورله ټیکټ ورکو نو وی داسې ډیر خلک په قطار کې ولاړو نو یو حاجي صاحب هم پکې ولاړ دی وی لاس کې تسبیح دی ټک د دانې نه وباسي استغفر الله استغفر الله استغفر الله او بل لاس یې داسې مخکې نیولی دی چې ټیکټ پکې راکا نو دا توبه ده دا توبه هیڅکله کارګر نه ثابتېږي په دې توبه باندې ستا ګناهونه نه معاف کېږي بلکې دا توبه هم تا پورې خاندي د فارسی یو شاعر دی هغه وی صبح برکف توبه برلب دل پر از ذوق گناه معصیت را خند میں آید ز استغفار ما صبح برکف ستا پلاس کې تسبیح دی توبه برلب او پجب توبه وی صبح برکب توبه برلب دل پر از ذوق گناه او زړه کې د ګناه شوق پروت دی اړه دې ډک دی د ګناه د شوق نه معصیت را خند میں آید ز استغفار ما هغه ګناه هم تا پورې خاندي هغه استغفار هم د پورې خاندي وی دا توبه د سکې نو د دې وجې نه د توبې دغه درې شرایط پیژندل او په ځان کې راوستل پکار دي نو چې مونږ او تاسو توبه وباسو د دې په برکت باندې مونږ ته ډېر لوی خیر رسیږي عام طور په دنیا کې الله تعالی انسان ته دوه لارې
په ګوته کړي دي او هغه دوو لارو کې دته اختیار ورکړی دی وایي ما پیدا کړی او عمر د بلوغ ته مې را ورسولې اوس د دې نه پس د دې دوو لارو په سر مې پرېښودی اوس ځان له انتخاب کوه چې په کومه لار ځې یو ښي طرف ته داسې روانه ده او بله ګس طرف ته داسې روانه ده او دواړه لارې یو شان په مخه تللي دي خو کومه چې ښي طرف ته روانه ده د هغې په اخر کې بیا جنت دی او کومه چې ګس طرف ته روانه ده د هغې په اخره کې بیا جهنم دی نو دته الله تعالی اختیار ورکو وای د دې دوو لارو په سر باندې ما کوز کړې پرېښودلې ستا انتخاب دی که ته په کومه لار تلل غواړې روک ټوک در باندې نشته ستا خوښه ده او ستا مرضي ده په کومه لارم ځې خو یاد ساته په کومه لارم چې لاړ شي اخر کې یو ځای کې به ودرېږي او هلته به بیا ماله پوره حساب راکې نو کدی په ښي طرف باندې په دې راه راست باندې لاړ نو دا لار نیغه تلې د اخر کې بیا جنت پروت دی او که په ګس طرف باندې لاړ نو اخر کې د دې لارې په انجام کې بیا جهنم پروت دی د ده خوښه چې دی جنت ته تلل غواړي او که جهنم ته تلل غواړي خو یاد ساته که دې بنده د عمر د بلوغ نه پس الله تعالی په دې لارو سر باندې ودرو او دته وی چې ستا خوښه ده په دې ځای که په دې ځای په کوم هم چې ځای نو دی خو روان شو د نن نه مزل شروع کو او څه ډېره زمانه د مزل وکړو او دومره مزل یې وکړو چې دی شاته ځان پسې ګوري چې ما شاته منزل څومره لرې پرېښودو نو دته په نظر هم نه راځي چې ما څونه مزل کړی دی یو بنده یو څو قدمه مخکې لاړ شي نو چې شاته وګوري د کوم ځای نه را روان شوي او تښکاري خو دې مسلمان بنده مزل کړی دی په یو نیغه لار باندې او هغه مزل یې دومره زیات وکړو چې په شا ګوري نو دته خپل منزل په نظر نه راځي چې د کوم ځای نه زه را روان شوی ډیر مزل یې وکړو اوس آخر کې دته احساس شوی دی چې دا لار د ښه ده نو خو به ډېره ښه شوه او که خرابه ده نو دی اوس محسوسوي چې ما ښه نه دي کړی یعنی دته پته ولګېده چې ته د جهنم په لار روانې د دې لارې په اخره کې بیا جهنم دی نو دی په دې باندې توبه تایب شي او دی وی ما خو ښه نه دي کړی دی نن ملامته دی او دې نن خفه دی چې دا څه مې کړي دی او کم مزل مې کړی دی زه په دې پښیمانه یم ستومانه یم دی به اوس څه کوي نو ظاهره خبره ده چې دی به اوس را واپس شي څونه مخکې تللی دی نو دی به واپس راځي او بیا به راتاویږي د نیکو دی لار ته او بیا به پې مخکې ځي نو د ده وخت څومره ضایع شو ډیر وختونه ضایع شو ګوره 10 کاله د مزل د ګناه په لار کړی دی نو هغه 10 کاله به دی واپس په شا راځي نو 10 کاله نور ضایع شو 10 کاله پتلو 10 کاله واپس پر راتلو نو 20 کاله شو او بیا د نیکۍ د لار ته چې راغی نو هغه کم کس چې ته مخکې روانو نو دی به هغه پسې څنګه ځان رسي هغه پسې خو کلم نه رسي خو کم از کم 10 کاله چې نور مزل وکړي 13 کاله شو دونه عمر به د دویو که بنی باقی د خو ډیر مزل ضایع کړی او ډیر وختونه د په ګناه کې غفلت کې تیر کړي دي دی به اوس څه کوي دته خو د نیکۍ هغه لاره ډیره اوږده پرېوته نو الله تعالی د داسې بنده دپاره د توبې لار را اوویسته تاسو کې هر چا خو نه خو د بعضې خلکو پخوا په زمانه کې موسم پاکستان کې بعضې علاقو کې د ریلوے سسٹم موجود دی اوسم د ریلوے په دی پاټلې باندې چې وګوري یو گاډي مخامخ روان وي او بل ول د هغه طرف نه په مخ راشي دی به اوس کوي یا به حادثه کیږي او یا بدوی یو بل لار ور کوي نو بعضې ځای کې پاټکونه وي او هغې کې یو پایه وي هغه پایې لږ یو کس راشي د ریلوے چې کم ملازمین هغه پایه تاوی نو یو بل چې کم دوه
ریل ګاډي مخې له ورځي نه دوی ته دغه ریلوې چې کم ملازم مقرر کړی دی هغه خوا کې ولاړه پایه دغه تو کړي نو دا پاټلی یو بل نه داسې جدا شي نه بیا دواړه په دې یو بل له مخې له نه ورځي بلکې یو بل سره خوا کې اوورټیک وکړي یو بل د حادثې نه په مخه ورتلو نه بچ شي دا توبه دغه کار ورکوي چې کله انسان د ګناه په لار څه منځه پورې مزل کړی دی او ګناهونه ډېر وکړل نن ورته احساس وشو چې تا خو ډېر ګناهونه کړي عمر دې تباه کړی دی او په غفلت کې دې تیر کړی دی نه دی به څه کوي توبه وباسي او راواپس به شي او بیا به د نیکۍ په لار ځي نو داسې نه ده بلکې دته الله تعالی د توبې الفاظ ورکړل وی په دې الفاظو باندې ځان په الله او بخو د الله نه معافي وغواړه ټول ګناهونه به دې معاف شي داسې شوه لکه ریل ګاډی چې یو بل په مخه ورځي او ناګانه یو بل نه مخکې رستو اړخ بدل کړي او اوورټیک وکړي او همدغه شان دا توبه دغه کار ورکړي د ګناه په لار روانې شاته یو قدم هم مزه بلکې ناګانه د ښي طرف د جنت د لارې ته راوړه چې توبه دی وستا نو د ګناه د لارې نه په دغه ځای راوړی دی د نیکۍ لارې ته تا ته څونه مزل بچ شو په شا د تلو نه بچ شوې واپس د جنت او د نیکو په لار راتلو کړو نه بچ شوې چې کوم ځای پورې مزل کړی دی همغه ځای کې ډایرکټ د جنت لارې ته وړی دی څونه مزل چې جنتیانو کړی هغه مرتم مخکې تللی او ستا لار د ګناه وه او بیا هم الله د توبې په برکت د هغې طرف نه دی بل طرف د نیکانو خلکو لارې ته راواړولې نو ته به وایې چې شاته ماضي خو ما ډېر په ګناه کې تیر کړی زما ماضي خو د ګناه داغداره ده زه به څه کوم نو اوس وګوره شاته چې په شا دې وکتل نو ته د نیکۍ په لار کې ولاړې نو شاته خو خلکو نیکۍ کړي دي او تا خو نیکی نه که تا ګناهونه کړي دي نو حدیث مبارک کې راغلی دی ښکلی پاک پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارک ارشاد کې فرمایلی دی وی چې کوم بنده په صدق دل سره توبه وویستا په صدق دل سره الله نه معافي وغوستا نه دی چې شاته وګوري نو چې د 1,00,000 ګناهونه کړي هغه 1,00,000 ګناهونه معاف شي او د هغې په ځای هلته 1,00,000 نیکۍ به درته میلاویږي گویا چې د ازغي کرلی دي او په هغه ازغو کې صرف ګلونه دته مخامخ شو د ګناهونه کړي دي او هغه ګناهونو د شمیر مطابق دته نیکۍ ملو شوي په عملنامه کې ګناه اړوشتانه توبه دغه کار ورکوي مونږ ته په دې باندې ډېر لوی خیر را رسیږي د دې په وجه باندې مونږ به د ګناه نه ځان ساتو خو داسې نه انسان خامخا خطا کیږي تیروزي د ده نه ګناه کیږي نو چې ګناه در نه وشوه نو توبه پې وباسه عملنامه کې توبه ګناه مه ساته د دې څه پته لګي کیدی شي چې انسان وفات شي او توبې په تمه ده چې زه به سبا له توبه وباسم اکثر خلک وایي د راروان جمعې نه به زه توبه وباسم نو که راروان جمعې ته ته پاتې نه شي بیا به څه کې سبا له به توبه وباسم سبا ته ونه رسېدې بیا به څه کې نو هر وخت د ګناه نه ځان ساته خو انسان دی خامخا د ده نه خطا کیدی شي ممکنه ده نو چې دی خطا شي او ګناه وکړي نو سمدستي د دې توبه مو یا الله زما توبه بیا به داسې نه کومه اوس په دې توبه باندې الله تعالی په ده باندې رحم کوي او بیا د توبې ویستلو دپاره ډنډوره غږول ضروري نه دي چې ته به اوس په دنیا کې اعلان کې چې ما توبه استدو په زړه کې پټ الله تعالی سره مناجات وکا په زړه کې په اخلاص وای الله زما توبه بس دغه هم تعالی کافی ده په دغه باندې الله ستا توبه قبلې ګناهونه معاف کوي او تعالی نیکۍ درکوي ستا د ګناهونو تبدیلی کوي په نیکو سره ستا ګناهونه ټول بدل شي نیکۍ ته نه جوړی شي نو توبه په صدق دل سره وستل پکار دی مونږ او تاسو اکثر په زبان سره توبه وباسو خو دا وقتی تور توبه دام کلک نیتی چې بیا مم دا ګناه کوم په پخت توبه نو ما سم غنی زب بیا کوم سو غل چې پغلا کې گیر شي نو دی بیا پوزم را کاږي او توبې مو باسي خو که لګي د سترګو اخوا کې نو بیا لګیا شي او موقع ګوري چې غلا وکم نو دغه وخت کې ستا توبې فائدہ مند نه دي ستا په توبه باندې کار نه کیږي فائدہ نه ملاویږي ته به په اخلاص سره توبه وباسې نو دړه نه توبه وباسه
مونږ ایمان مفصل او ایمان مجمل زده کړی دی. پاغې کې دی اقرار باللسان و تصدیق بالقلب. زمونږ اقرار په ژبه باندې وي چې څه خبره کو په ژبه کو، و تصدیق بالقلب خو د زړه نه کو. په زړه کې مونږ دغه فیصله وي، په زړه کې زمونږ دغه اراده وي، په زړه کې زمونږ دغه خبره وي او په خوله یې صرف ادا کو، زبان ته حواله کو. نو مونږ به توبه وباسو په زبان سره، خو د دې په شا په زړه کې د توبې هغه شوق به وي، د معافی غوښتلو هغه التجا به وي. الله تعالی ته به زاری منت او فریاد کو او دا به د زړه نه توبه غواړو، معافي به غواړو. اوس چې تا توبه وویسته په دې کې ډېر لوی زور او ډېر لوی اثر دی. د موسی علیه السلام په دور کې قات راغی، بارانونه بند شو. نو موسی علیه السلام له قوم راغی او ورته وی چې ته لږ بهر وځه او د الله تعالی نه وغواړه چې باران وشي، قات دی. موسی علیه السلام ځان سره ټول قوم را وویسته او هغه ټول قوم کینو او د الله تعالی نه موسی علیه السلام سوال وکړو او ټول قوم په آمین وی. موسی علیه السلام وی پروردگار باران اوروا. ټول قوم آمین په جمع باندې ویل دي. دغه وخت کې سلويخ زره کسان حضرت موسی علیه السلام بار توبه وستلو د پاره او د باران د غستو د پاره را وستري. ټول قوم الله تعالی ته وړاندې شوی دی او موسی علیه السلام وی یا الله باران رحمت او قوم وی آمین، خو باران اونشو. نو موسی علیه السلام خو کلیم الله دی، الله تعالی سره خبرو کولو والا دی. نو الله نه تپوس کوي پروردگار ما نه خفای کدا څه شوي دي چې نور کله به مې ووی چې باران وکا نو تا به باران زما د دعا سره سم را ورولیو. نن مې په خپل اووی او سلويخ زره قوم مې را بار کړی دی، هغوی په امین ویلی دی، نو تاړو بارانو نه کو. وجه سره الله تعالی ورته فرمایي وایي ستا په دې قوم کې یو داسې بنده دی چې هغه ګناهګار دی او دروغګو دی، دروغ ډېر وایي. د دې په وجه باندې نن باران زه نه وروم، د چا سوال نه قبلوم، باران نه کوم. موسی علیه السلام قوم ته وی تاسو کې یو کس ګناهګار دی، دروغجن دی، هغه د دې مجلس نه پاسی بار دی اوزي، نو بیا به الله باران رحمت را اوري. دغه یو کس که بار نوزي د د لاسه په ټول قوم باندې را ټیټه ده. سوکم پانسیدل موسی علیہ السلام بیا الله ته وی پروردگار باران. الله تعالی ته فرمای باران نکوم په دې مجلس کې یو دروغجن ناس دی، یا دې اوزي او یا دې توبه وباسي. اوس موسی علیہ السلام وی چې کم دروغجنی باروزه هغه بیام نه دی، ته پدریم ځل بیا وی چې کم دروغجنی باروزه اسړی اونو ته کم چې دروغجن دی. او داغه نه بعد ناګانه باران شروع شو او باران خپ شیبو شیبو اورید. ټول قوم سلويخ زره کسان ټول لامد شو او خډیر باران اورید. اوس موسی علیہ السلام تپوس کوي پروردگارا ما خو دې سلويخ زره کسانو د مجمع ته قتل دې کې خو یو قسم بار لا نړو، هغه ټول په ټول دلته موجود دی او بیام تاوی چې یو اوزی نو باران بکوم نو وتل خصو کم ندی نو باران دی سینگو کو. الله تعالی او ته فرمایي موسی علیہ السلام کله چې تا اعلان وکړ چې هغه کس دی اوزی څوک چې دروغجن دی اله به باران کیږي، هغه ما سره پزړه زړه کې خبرې شروع کړې چې پروردگار حیا عزت مې وساته، پرده مې وساته. که اوس زه دروغجن یم او د دې مجلس نه بار کېږم نو دا ټول خلک به ما وپېژني، ما به وویني چې دا پکې هغه دروغجن بدبخت دی چې د ده د لاسه باران نه کېده. وای د دې وجې نه وي پروردګاره پردې راواچې نن نه پس زما توبه بیا به کلم دروغ نه خو بس نن مې حیا او پرده وساته. وای الله تعالی او تو فرمایل چې موسی نور کله به مې ستا د برکته ستا په دعا باران ورو، نن مې د اخلاص والا توبې په برکت باران را ورولې دی.
نو په 40,000 کسانو د یو توبې وستون کی بنده د خاطر الله قات ختم کو باران پیرا اور د رحمت. نو زمونږ استادو په توبه کې ډیر زور او ډیر اثر دی، خو کوم لګ په اخلاص سره توبه وستا او دا د څوک نه وي چې مونږ د ګناهونو نه پاک یو. مونږ ډیر ګناهګار بندیان یو او مونږ که یو شان شپه ورځ په عبادت کې تیر کو نو هغه شپه ورځ عبادت هغې کې به مونږ نه ډېرې غلطۍ او کمی کوتاهۍ شوي. د دې په وجه ځان ته به څه وایو نه چې ګنې زه خو زیم، زه خو فرشته یم، زما نه به کله ګناه کې، داسې به قطعا نه وایو. امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه د لوی مسلک خاوند دی. د شپې به په خانه کعبه کې دننه نفلو ته ولاړو او په نفلو کې صرف 2 رکعاتو نفلو به د ماسخوتن لمونځ نه پس نیت وتړو او هغه 2 رکعاتو کې ټول قرآن پاک تلاوت به کو. لومبي رکعات کې 15 سپارې به وي او په 2م رکعات کې باقی 15 سپارې به وي او بیا د سار د اذانونو نه لږ مخکې به قرآن پاک په 2 رکعاته نفلو کې ختم شو او د هغې نه پس به بیا سلام چې به واړو نو بیا به لاسونه پورته کړل، دعا به شروع کړه. نو ته به وایې چې ځان له به څه غوښتل، هېڅ به هم نه غوښتل، صرف الله تعالی ته به عاجزي کوله، جړل به سبحانک ما عبدناک حق عبادتک. دا دعا به په جړه کې کوله وي پروردګاره تا لره پاکي ده، ما عبدناک حق عبادتک، ما داسې عبادت او بندګي ستا او نه کړی شو څنګه چې ستا د عبادت او د بندګۍ حق ما عرفنا که حق معرفتک، او ما داسې اون پیجندې څنګه چې ستا د پیجنګلو حقو. امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه څومره لوی شخصیت دی، د صحابه کرامو شاګرد عظیم شخصیت لري او په خانه کعبه کې څومره لویه بزرګي پرته ده. خانه کعبه کې دننه به دی په نفل او د شپې به نفل کول او حافظ قرآن دی په 2 رکعاتو نفلو کې ټول قرآن پاک تلاوت کول. دا څومره لوی عظیم کار دی، څونه لوی عبادت دی. د هغې باوجود دعا کې به تکبر بنو، جړل به او دا به وی الله ستا د پیژنګلو ستا د عبادت چې څنګه حق دی هغه حق ما ادا نه کړی شو. مونږ خو ډېر کمزوري یو، مونږ خو 5 منځونو ته ملا ماتئ او که منځونه هم کو نو سنت رانه پاتې او یا سنت هم چې ته نیچ نیمګړی کړی نو نفلو ته خو بالکل نه سمیږو. د هغې باوجود به مونږ اخر پس نازیږو چې مونږ به وایو چې مونږ ګناهګار نه یو. ولې نه یو ګناهګار؟ مونږ خو چې دا کم عبادتونه کوو په دې کې مونږ ډېرې کمې کوتاهۍ کوو، ډېرې غلطۍ پکې کوو. د دې د وجې نه هر وخت توبه ویستل پکار دی، هر وخت استغفار ویل پکار دی. استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب الیه. دا الفاظ وایه، نه درځي پښتو کې وایي یا الله چې څه ګناهونه رانه شوي دي بیا به نه کوم زما توبه. په دې الفاظو د الله نه معافي غواړه، هر وخت به پاکي او پاک بندله چې مرګ راشي جهنم ته به نه ځي، ډایرکټ جنتي دی. نو الله دې مونږ او تاسو پاک اوساتي، د ګناه نه لرې دې الله اوساتي، آخر خاتمه دې زمونږ بالایمان شي. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.